سړی سره ملاويږي چې مونږ د خدای تعالی غریبانان یو چې په مونږ پسې راووتو نو د هر سړی سره ملاويږي او دا غټ دی ډېر ډېر شکریا ادا کوم مونږه خدای دې د دې نه نور کامیاب کی او ان شاء الله مونږ به ټول عمر د پدلیا کې سره یوږي او زموږ سره راغې کیناس خبره بر کیناس زموږ سره خپل خبرې اترې وکړي خلک وایي چې دې نه راوځي پچا پسې په مونږ پسې چې عمره وته په هر غریب پسې راوته دي هغه ډېر مهرباني ادا کوو هر ځای ته په مونږ پسې منډه وای په هر سړی پسې منډه وای په هر غم کې زموږ په هر خافې کې هغه زموږ سره ولاړی څوک چې وای دا نه راوځي هغه غدار دی هغه بې ایمانه دی چا چې وړه خپل غم درته راوړی دی دا هغه سره ملاقات کړو هغه غم درته مسلې ولټولې حل کړې دي الله پاک دې خوشاله کړي ایم پی ایس صاحب زنده باد منګر راغلی یو چې دلته کې په خور نه یو کس راغلی دی هغه د ټاک شک دی هغه ستې ده او هغه منګ خپل مزدوري حق اعلان مزدوري ته نه پلی دي چې وار دا ټي ام ا دا دي دا هو یې ضروریه دا دی دا ما ټاک شک دی هغه ستې ده دا ګړو ولا بدل ته نه پلی دي نن زمون ایم پی ال راغلی الله پاک دې هغه کولو ګزار کی باس خان زمون سره راغلی او الله پاک دې هغه له موږ سره ورځ ورکی چې هغه زمونږ د اتوار د خپل دورځي پورې دا واغستو چې ان شاء الله د خپل دورځي پورې موږ تاسو ته تاسو حق درکو خوری بچی دی او زمون ټول توانای کاغذ چیرمن ډیټی کې په پدې کې چې دا په ہدایت باندې زمون سمره مرګری دی په دې کې محمد زید خان باز خان چې هغه د دې چې په ورځ باندې هغه راغې د دوی سره او هغه خپل کردار په دې کې ادا کو چې په هر صورت باندې هو او چیرمن چې هغه خپل کردار ادا کو الحمدلله زمون دا ورونه چې دوی پریشان او په دې کې چې بیمار دي پاره کې پدې دا ماشومان سره کې نه کوم پر چې دوی بشکرو کې په دې ګاډو کې په دې کې مطلب دا پر میټو نو ټاپ ځای یو سو پر سو چې ګمان خرڅې او په دې کې مقام خپل مور پلار لا خپل او کشران رونو خپل د لاغول لري تر کېدی په دې کې دا ګړو ولې د ورته مال پورې کې ګاډي یو لړی خو د دې خلکو دا چولې نو زما په خیال بشلو ګړو پسې اکیا چې دی هغه چا بیمار دي او نن موږ د ټول په دې د لاس شي دوت کړي دوه غي چې خو دې پاک دي د چیرمن دې کې په بل حکیم سي باس خان او زمو نور مرګري شي او د ټول هغه چې هغه په دې کې کردار ادا کوي الحمدلله د ګل دورې پورې به دا مامل چې دا د خپل پاک خلک او په سر نو په خپل ګوزار باندې قائم به دای لڑ تنگ وقت کیا زموں گا مر گیا وہ کیا زموں گا غریب خلکو خبر مت